इधर ही बैठे हम खुद ही आएंगे, तू आगे जा जाए जा रहा है। مهم کوزی انا سلطان هغه وی چې تنگ وای ما مطلب یې دا دی الکه هغه وای کنه ټریک مطلب یې دا دی چې د زناور تاسو تنگ وای بیا کنه کینه تنگ بیا سنې سلطان جوړو شي کوه ها دې شي کنه سره ګوره